مكيا مدنيا قريشيا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى وتبارك في كلامه المجيد والفرقان الحميد قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم الله غفور رحيم وأيضا قال الله تعالى وتبارك في كلامه المجيد والفرقان الحميد يا صدق الله مولانا العظيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته أما بعد إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وعدته بعدد ما في علمك. صدر محترم ومكرم شيخ القرآن والحديث عزة مآب عالي جناب حضرت قبلة حبيب الله صاحب دامت بركاتهم وفيوزهم ودیگر علماء کرام جناب شاہ ولی خان صاحب، جناب فیض محمد صاحب، علامہ شاہی بخش صاحب، بالخصوص ہرا ہائی اسکول پرنسپل صاحب، جناب محمد یحییٰ خان صدیقی، جناب محمد یوسف صاحب و جملہ اسٹاف ہرا ہائی اسکول ازبن دیر، جناب احسان دانش صاحب، رضما دراروان مستقبل معماران چنن وقت کی دوڑو معشمانان و پشکل کے ناسیے پراروان مستقبل کی دے اللہ تاسو ددی معاشرے د پارا ددی قوم اور ددی ملت د پارا اور ددی ملکی پاکستان روخانہ قبول د پارا دے اللہ جل جلالہ تا سنت آسمان زلا دستوری جوڑ کی امید لرم چھے دمر لوئی سوچ والا استادان رہبران معلمان اللہ دلکڑی دی چھے دا حاصلی علوم سرو دنیاوی علوم سرو دا دے وقت چھے کم اہم ضرورت تے چھے دا آغیر بغیر دا معاشرہ مفلوج بھی دا نن وقت تعلیم یو اہم یو اشد ضرورت تے اور دا دا بچو یو بنیادی حق دے اگرچہ بعضی قومنا بعضی سوچ والا خلق اکثر دے معاشرہ کی کتا سوکو رہی دیو گلاس او دیو جام او بو یخول دپارا پا پنزوز پنزوز اور پا یو یو لات بانے فریج اخلی چی دا غا وقت خراب نشی او دو بای خیوی دا ارکنڈیشن پروگرام ورطا کئی لیکن افسوس انسان لپا دا غی وقت ورشی چی اللہ جل جلالہ ہم گو تاسو لسورہ خستا بچی را کری دی اور دا انسان دا ذہن اور دا انسان دا سوچ سمر قیمتی دے نو دا ساروی دا وقی دا بچکول دا پارا مونگ لکل روپے خرچ کو اور پکم و بچو بانے چھے دا بچو پکم و پیسو چھے دا بچو مستقبل جوڑی گی نو اکثر اگا بچی زمون نشار پاتی شی اور پاوی بانے خرچو نشی نو دا قوم یاد دی
معاشری خدمت نشی کولے. پا دنیا کی دو زور دی چھے یو زور دا محبت تے و بل زور دا قلم دے. سبحان اللہ الہ العالمین فرمائی نون والقلم وما یسترون. قلم یو دومر عزتدار سیز دے چھے اللہ پہ قسم خوڑ لے لے. نو رب العزت فرمائی زما دی پا قلم با دی قسم دی او پا حغص چھے دس لکلی دی دی قلم پا گے میں دی قسم دی. نو دبشی اولنے حق دارے اسم پنور ملکوں کی اصول و قانون دارے. سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چکل بچے دمور رحم تراشی دمور گیری تراشی سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائشی مور کی مسلی طرف تک رجحان پیدا کی قرآن مجید طرف تا دی رجحان پیدا کی ذکر اسکار طرف تا دی رجحان پیدا کی اور پکم مور پگیڑا کی چکم مور سر بشیوی لددی زنانا ماحول کے بکنزل بدر دی نوے لکی گی اور اسی شریعت منع کری دی. پدغتیم کی بخاون شوہر خپلی بی بی تا بدی ردی نوائی گزار با پی نکی ستغ سبور با پی نوائی نرمی نرمی خبری با ماحول کی پیدا کئی. پدغ ماحول کی دی دا قرآن کریم تعلیم عام شی دا احادیث و تعلیم دی عام شی او تذکرہ دی دا اللہ جل جلالہ دا کلام شروع شی پدغی حوالہ باندے متوجہ شے. پدی باہر ملکوں کی پہ یورپ کے پہ جرمنی کی دنے دنڈے ربو دوڑان دی پہ جرمنی کی او قانون پاشے ہو حکومتی سطح باندے یو قانون پاشے ہو اور قانون دار چکل زنانا دا اولاد حمل شی اور بچے دا مور گیڑی تراشی لو دا زنانا دی انقلابی تقاریر ہو ری ہاں تقاریر دی اور یہ باغی کی انقلاب ہوئی لہذا دا دی پلار دا ویلو اوریدو دا مور دا ویلو او دا اوریدو اثر دا ننا دا مور پا گیڑا کی جکم بچے برو تو پاگے داریک اثر کی گی. پا دغی حوالا باندی یو دا دی خبر غور پکار دی اسم داسی ملکو نشتے چاگی باقیدہ زنانہ کلا حامل شیو داگی حمل پیدا شی ناگی پی بیا اوڑاو شی شینی او دا کارو نا پینا کئی بلکہ اتاگا تعلیم افتخ جی داگی طول تعلو چکم دے لکائی او پڑھائی سر پاتی شی لداگی دا لکائی او دا پڑھائی اثر ڈاریک پا اولاد بانی پروزی لپدگی حوالہ بانی سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی
چې کله زنانه د اولاد حامل شي نو زنانه او مور او پلار دی دینداری طرف تر رجحان پیدا کی بیا سروری کونی تاجدار حرم فرمائی چی دا ٹول نا بہترین مدرسا اگا دا مور خیگ دا اگا دا مور تعلیم دے پکار دار چو مور تعلیم یافتہ ہم وی او دا قرآن کریم لستن کی ہم وی کم دے پوری چی تعلق دا دین اسلام دے او دا لکائی پڑھائی دے او دا تعلیم دے لو دا دی معاشرے دا پر یو ډیر اهم ضرورت دی ان شاء الله ستاسو دا دینا سینا ستاسو دا دی رہن سہن نا او ستاسو دا دی اخلاق نا زه پورا متاثر یم ان شاء الله العزیز تاسو نه مخ دې ډیر لوی سړی جوړی هرا های سکول دا غیش ناملا او دا غیش دی حل زلولا او دا غیش دی کوششنو لدی اللہ جل جلالہو ترقی ورکی او یا لو یا عظیمہ ادارہ یونسٹی بھی کہ اللہ جوڑکی او الہ العالمین جل جلالہو دی دینا دا دی معاشرے دا پارا خیستہ خلق را پیدا کی یا خبر مناسب گرم اهم گرم محمد یحیی خان صدیقی سے مداخلت محمد یوسف سے تاسو ته کېدی شي بار بار دا خبره کوي چې بچیا دا ټیم ستاسو د دوستانو دی دا ټیم ستاسو نه د یارانو دی نه د بیٹک د ناس دی لد حجری دا ناس دیدے زکا دا پیخور کی اسی کا ما پیخور کی چیدہ ٹول لغٹ پوشتو ندی کاغے پاغے ایسی ناس دی ڈی سی ناس دی یانور کور کمانڈر ناس دی یانور کہ میں تشی کی پوشتو نویلی شلوئے پاغے بانے دا کرک او دا مروت و خلق ناس دی لاغے وجہ سرا داغی اصل وجہ دا دی چھ آغا ماحول چھے کتاسو آغا ماحول تلاڑے مروت موکت ما پکڑی رو مرد تر راغلے او کرک تلاڑے لو دشت دی بیابان دے پا ملون ملون یو یو کور دے حال دا شالک دا کور لو رو جی نو چرسی سرکے ناستے شی زان لے کوروی نو پوڑری سرکے ناستے شی نو غر سرکے ناستے شی نو فضور سڑی سرکے ناستے شی مجبور بیا په کتاب ور منډ کی نشه کله تعلیمی میدان را شیغه په تعلیم کې بیا د ټولو نه وړاندې وی نزه امید لرم چې یا خان صدیقی سے بدی ما شمانان ته موبایل نه پری دی د بشی د استاد سره ټول پینځه ګڼه ټیم نه وی نولس گھنٹی چی دی دا بچے دا دا مور پلار سرائی او دا معاشری سرائی نو دا معاشری خو اثر وی کم الگ چی نولس گھنٹی پاگے ماحول کی اسی کی چی پاگے کی گانے بجانی وی پاگے کی چرسیان پوڑریان وی پاگے کی فضول خلق وی پاگے کی بیتانی منا خواندہ خلق وی دو دا پیندو گیٹو خود دمر اثر نوی چی سمر اثر دندور لسو گیٹو بی لو لحاظ آئی دای عظیم واری یوادی پوستازانو ندی زیاد تر عظیم واری شید دا پا والدینو بانده دا چاگئی دی والدینو تا ترجیح ور کی اگر یو شاعر وی وی هر معشوم تا دا شفقت پا نظر گورا هر ماشوم تا د شفقت په نظر ګورا د خالد په شان زوان به پکې هم وي هر ماشوم تا د شفقت په نظر ګورا د خالد په شان زوان به پکې هم وي
دائم سونا چکم خلق الوزائی جٹ تیاری الوزائی تینکنو تو متناس دی دا دا قوم خدمت کئی دا سیس با حوالا بانے دا خلقم دا دیس کلون درو چشیوی دی مارغان و بازان دی نجور شیوی پا حوالو دیا گئی دی لہذا کسڑے ناخوانده دی دے دخبر زان اصلاح نشی کولے او کشر دا اعلا تعلیم حاصل کر دا اعلا تعلیم پر سبب بانے دے دا زان او دا معاشری او دا مل خدمتم کولے شی دا یسو خبر ماری ری احا میں اگانے لی انشاءاللہ زمان امید دے زمان امدی بچو تستر کی دی زگر جی دے انسان حدف چی دے ٹارگٹ چی دے آگا منزل مقصود دے انجام دے من دوستاسو دی دویم و دریم تنو گورو دا مزل یو طرف تا روان دے او اغا منزل چی دے باغی بستاسو مستقبل خست کی گی مولا کریم جل جلال ہوئی دے بچول ترقیون کی او دا استازان دے لاغ العالمین دے دے سر سور قائم و دائم قلدی اللہ جل جلال قرآن مجید کی فرمائی قل اے زما محبوبا تور دوایا اے مکر تم تو حبون اللہ کچر تاسد اللہ جل جلال سر من رائی فاتبعونی زما تابداریوں کئی یحببکم اللہ جنڈے لگے کمی کی بچے بس پہ برستو بس اللہ رب الجلال بتاس سر ملو کی آغ منت مولا کریم سنگدا ویخبر لکم ذنوبکم اللہ جل جلالہ بتاس سر ملو کی استاس گناہن بمعاف کی واللہ غفور رحیم اللہ جل جلالہ چی دے اغب خن کے مہربان دے مولا کریم فرمائی اے دما محبوبت و تو آیا کچرت دا اللہ سر محبت لئی زبد اللہ سر زک محبت لرما جسے پماشر کی پتمام مخلوقات کی او عظیم انسان پیدا کما مولا کریم فرمائی لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم بے شک ما انسان بڑی خستہ شکل و صورت سر پیدا کرے دے یو اللہ ما لشکل ڈر خستہ را کرے دے زے انسان جوڑ کرے ما دھیم دولت دارا کرے دے جی مسلمان پیدا کما مال دین اسلام را کر مال اسلامی معاشرہ را کر لا مال اسلامی ماحول راکن مال دیشی پار قرآن دا پار دا رہنمائی راکڑے مال دین اسلام راکڑے دے مال دیشی پار قرآن راکڑے دے زیم و مل پیدا کرے ماں او زید جناب محمد رسول اللہ پا امت کی پیدا کرے ماں
سبحان اللہ اللہ جل جلالہ زما یو نیکی پا یو لاک بانی قبلی پا پنزو زر قبلی پا پینزوی زر قبلی پا یو پینزوی زر آیو پلس بانی دنے کو تا دادی را تسیوا کرے لے او چکل را نکونا مشی مولا کریم داغی سزایو پیو ور کئی البت مولا کریم فرمائی کما مختلا فیغفر لمن یشاء سبحان اللہ علم خو ضروری دے علم جی خو تعلیم ہم دومره ضروری دے یو الیکٹریشن والے نشتے گورے اتلس والا دے بی ڈی نشی ٹھیک کولے تو دا ضروری دے کنے نشتے ہوا ہے ہاں دام ضروری دے کنا اور بار اتلس والا دی غریب آنان او پا بندی بس جندو پی تبیجے تور بیلے ڈیم دے بیشتی راہ والی ارادو گلنو آرائی مولا کریم جل جلالہ مونگو تاس زر احسان کرے دے نند ہے راس کول سٹاف والا او دا غی بچو دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تپ تشریف اور ای باندی چھ حضور علیہ السلام پدی مبارک میاش کی تشریف روڑ لے دی دما خدا ارمان میں زم زم کا خیری ہائی سکول کی بڑیل میں پروگرام بھی ہو یو خبر ہے تو کم داد دی سکول نے بختی دا داستاس و خوش قسمتی دا چستاس و دسکول پروگرام اللہ پل کور نہ روڑا او چپت اللہ پدی کور کے دا حیراد ہائی سکول پروگرام شلو دا قیدو جہاں سارے تعلق دے زداوی سرائے چددی ادارے ہر بچے بلہ کامیابی کا خیری دا دا سی زیادہ راغ ماحول دا خلق رالل چدر دا بردی دا پار دو آگانی کی گی اور ندی دا پار بخیر مختیشی تعلیم سمر اہم دے سمر اہم دے یو ٹھیک توجہ بتا سو وار دیا ہو کچھ متوجہ ہے بچی دین اسلام اولنے غزا چاہے تو دا بدر غزا ویلے شی سے چلو شو لاڑو واپس خمائے کمل پسے لاڑو ہار بھی کور آلے ہو رہے متوجہ شما تو متوجہ رہا کوئی جی خمکی گے بنا دردے خوشحالی گم بیا چتا سما تو متوجہ ہے دبدر غدا کے او یا کسا کافران گرفتار شمیو سو کسان او یا کسان دا چا سر چی پیسے ہوئی اگئی فیدیو ورکا اگئی ازاد شول چا سر چی پیسے نوے قیدیانو سارا لو اقید و جہان یو اعلانو کو وے فرمائل چی آغا قیدی با ازادی گی چی آغا لسو کسانو تا لکائی لکائی اور پڑھائیو خائی دا بدر آغا کافران چه دا سرور کونین و دا صحابو دا زندگی ختمون و دا لوی دشمن او دا لوی دشمن دا آزادی دا پارے کم شد کے خود چه آغا قیدی با آزادی گی چه غلص و کسانو تا لکائی او پڑھائیو خائی او لس کسان لکائی او پڑھائی دا کی دا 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 آزادی اعلان دے زداویم چی آغا معاشرہ غلام دا و بندی دا پکم معاشرہ کی چی لکائی و پڑھائی نیوی دا معاشرہ علا آزادی کی چی کل پدی کی لکائی و پڑھائی عام شی او دا باطل و قوتن و طاقت دا غیب و قائم
مقابله وشي زکه چې دا د وخت اهم ضرورت دی ارامې ګلوري مولا کریم جل جلاله عاشقان وري سرور کونین جناب محمد رسول الله دنیا تو استاد را لے گلے ما عقید جہان دنیا تا معلم را گلے دے اور معلم در پر عام انگلیس زبان کی ٹیچر لفظ استعمالی گی اردو زبان کے تو استاد لے لیشی پختو زبان کے متو استاد لے لیشی دنیا تو استاد را لی گلے ما د تعلیم مقصد دا دے د مدینی منوری جانان فرمائی انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق دا اللہ دا دید پارا را لی گلے ما جز اخلاق کمال دا تعلیم حصول تعلیم سڑے سے پار گئی ددی د پار گئی چیز میں ایف اے ایف ایس سی بی پی ایس سی ایم ایم ایس سی بوکم ایم فل بوکم پی ایچ ڈی بوکم لاڑ بشم نوکر بشم لقدا مقصد بھی ندا تعلیم نہ دے کا مقصد داوی ندا تعلیم آواز آنا گئے دا تعلیم نہ دے دیتا تعلیم نہ لے لکی اور نہ دا تعلیم دے پکم تعلیم بانے چھے انسان دا خیٹ مقصد حاصل ہے دا خیٹ مقصد دا عربی او قانون زدکے بچوں ماں تو متوجہ ہے گورے تاسو دا دے استازان را گوختے ہیں تاسو اساتذہ اوزے تاسو را گوختے ہیں اوزے نن دیر خوش آلیں کہ نن بچوں تز لگی ہم تقریر کو ماں زکا زمان اثر سرمایہ امدادا اثر سرمایہ امدادا عرب یو خبر ہے کہ عرب من کان ہمتہو ما یاکل فی بطنه چه دا انسان ہمت داوی احسان دانش ہے دا دا کوشش داوی چه سکول توزم کلی توزم مل توزم مسافرائی توزم اور دا دمرا ہمت اکم چه دمرا اگتم چه وی خرم دا انسان حال زلی دا دید پارائی چیز تعلیم کم زنو کرشم خطن خوالم پا خمن سب کینم او خخورا کم او دا حمد داوی چی ما من کان حمد ہو ما اکلو فی بطونی ہی دا دا کوشش داوی چیز دم را حمد کم چیزان موڑ کم نو دا دا قیمت بسم رہی فکان قیمته ما یاکل ما یخرج من بطنه بس دغه قیمت ته چې سار واشروم ته لاړ شي او صدا دستانه دې فارغ شه بلدا د دې قیمت ته دا چې سار واشروم ته دې نه لوزي د ټول ورځ دا کوشش کړی چې خیر دې ور واچوم نو خیر نه خو به نه لوزي او که چرې د انسان کوشش داوی چیز داؤ کم چیز ذہن جوڑ کم دا معاشری ذہن جوڑ کم مشرو پی جنم کشرو پی جنم حجرو پی جنم جماعتو پی جنم مورو پلارو پی جنم سپینگیرو پی جنم
بدی ردی کنزلو نزان بچو ساتم، معاشره کی خکردار ادا کم، معاشره خشتا کم، نو دایا ساتی بیا د انسان تعلیم پزے دے، نو د تعلیم بیا دغا مقصد دے، او که د تعلیم مقصد صرف خیٹا کا دلوی نو دایا مچ اگا خر چلے خرا اگا خرشی چلے اغم نار نو دکی گی. اگا شاعر ہوئی چی رحمان بابا فرمائی چھے بخت غواڑا عقل مغواڑا رحمانا، بخت غواڑا عقل مغواڑا رحمانا، عقل مند بخت ور غلامان وی. لنن وقت کی بخت ور سڑے حقا دے، بخت ور سڑے چاگا دا علم پا دنیاوی تعلیم باندی او پا دینوی تعلیم باندی پا دوارو بان انسان بخرور وی. او دایا ساتی دا پخپل پا ایجوکیشن کی 29 سال پاتے شویم، 16 گرد گری ٹیر شویم، کوئی خبر رتا کوم خوا کاغذا نا نا دا او کناری نا دے کاغالت دے او کار سوک دے، چاچی دا وقت قدر کرے دے وقت دا حقی خلقو قدر کرے دے. سبحان اللہ، شاہ چھے دا وقت قدر کرے دے وقت دا حق قدر کرے دے، او چاہ چھے وقت سپک کتلی دی نبیا وقت اغل عزت ندے ور کرے. کل کل دا سوشی چھے دا استاز دی خپل بشی دا او زب خودے قسم خورم چھے دا پلار او دزوی رشتہ دا دا استاز و دا شاگرد رشتے تا نرسی. پلار گورے پخپل زوی دومر مین نوی سمر چے دے پخپل شاگرد مین وی. دا عبداللہ نے مبارک پا دی درس کی بیو بچے ناستو دا قرآن او دا احادیث درس بے کولو سورت انس کی تیر شولے آئے داغ شاگر سبق لران گیا عبداللہ نے مبارک تبوسک بچے میں مدرسی تنرا دی، بچے میں مدرسی تنرا دی چاوتوی صاحبا اگڑی زیاد قرضدار شوے دے دمرا پیسی پی اوڑی دل دی چپ پیسو کی حق قرضداری بوتل دے پخپل کوٹا کی دزار سر گیر کرے دے. عبداللہ ابن مبارک چی کل دا درس نفاری نشلو لارا آگ کلی تزار رسائیں آگے کور للاڑ دروازے اٹکولا الکتادہ سڑے ولی سار کرے زمان دے درسا ویسے بدر پانے زمان دے زر دینار دی. اللہ اکبر، دے زر دینار تازو پدی ازبر کی بھی بانے دس جیربا پڑے کی دس جیربا نقواہ کی مخبر پڑے گے دیر زر دینار پی زما کی گی ریخا کوئی سڑے آزاد کا کوئی بولی بیٹا دیر زر دینار زدر کو و زما بچے تا درس نما بندوا، زما بچے تا درس نما بندوا سڑے آزاد شلو دیر خوشحالی وچی دا دمرا دولت چا دما پسر بانی ورکلو دا دمرا لویا قربانی چوکڑلا. عبداللہ نے مبارک و تو فرمائل کدی سڑی تپو دا نگول چیز چا آزاد منو زمانم بوطن آلی.
واپس ما د خدای د رضا لپاره آزاد وی دي پس ما آزاد سړی چې آزاد شو دا دومره بوج را چا کم کړ دا څوک کېدی شي هغه سړی ته مینت وکړو چې ما ته دا محسن وایا چې ما سره دا احسان چا کړی دی ویسے بابا ماتے بھی چھما بچاتا ہے نخے دے پر دیشہ چھو پچھ کے بھو تو چھے خدا آیا دم رلوی دولت بانے زیر اس روی آزاد کرے چھے دا سپوک دے چھاوہ دے لگا تا خبر نوی تا پر بھی پور کی بر دیوان بھی جو سڑے آگے لے وقت پیسی ورد ہوتی ہے راپرے خودی بھی دا سپوک ہو وی غستا استاد عبداللہ ابن مبارک کو سبحان اللہ آئے آئے اغا ساو ساد عبداللہ ابن مبارک ہو چی ساد آزادی دا پارے دور دولت داخل کر لیچی خواہ دے دا عبداللہ ابن مبارک سلام اگل روانشی جیزم داغ شکریہ ادا کما چی لارا دا عبداللہ ابن مبارک دا کور مخیط گڑا و لارا و خلق و لارو چ لگا لا دا تیرے دادا عبداللہ ابن مبارک جنازہ روت لا یعنی دشمن تر اخیری لمحو پوری اگر پشاگر ہر سنگ دولت خرچ کرو ہر سنگ سہولت پہ ولور کرو امام مالک رحمت اللہ تعالی علیہ خبر بتا سو دی کل کل دا استاد پر شاگرد لا سپیڑ اور کئی پر شاگرد لا سپیڑ اور کئی پکائنات کی دا حضور مبارک نہ لوئی سڑے بل شاہ نا جی سڑے نا جی عقائد جہان فرمائے چھ دخل اولاد نہ بتا ادب امسانو چتا وے د خپل اولاد نه بد ادب امسا ددنه بچوکا نه خواکه ددنه بچوکا نه خواکه هغه بل اورل می په فیسبوک یو زناور کلی د زناور د دسکول واره معصومانه ریسر کړی تاسو ورکه ته یو چې زما د دسکول په وته وخت لاره واره معصومانه ریسر کړی یو لور چوکې وته دی ورته واره مسلمانا تا تا خوشریت دانی دی ویلی چه تا بچه دوم رو وحا چه پا ولارا ولارا تیوی نی روانه کی دا خود دا محبت پو گئی ری تا تا دا پتشن چه دیر دوبانا مور سمر در دیده لی دا اگر دا خپل بچه خودی تا حوالا کرده دی و تا تا حوالا کرده دی الحمدللہ الحمدللہ اور دیر رخ سوچ استاذان دی لیکن خیر الامور اوسطها بچے با مکمل اغل با فری ہینڈ نور کے مکمل با بچے ازادی با اغل نور کے یو حد والا مقرر کا چی دا استاذ اور دا شاگر ترمنز یو حد وی دا دی الک او د معاشری ترمن د یو حد وی دا دی الک او د مور ترمن د یو حد وی دا دو او د مشر ترمن د یو حد وی دا دو د جماعت ترمن د یو حد وی دا دو د حجری ترمن د یو حد وی د به هغه حدود کې ساته یو اپریدې سړیو نه باندې ساده لکه زما ورته لاغت چا دزان لپا پینزو دو روپی پانا خیصا جامعہ خسکی بھی سی کلو خیصا سو کیا خسکی ہوگی پلی کوئی گئے لشاغت درزی لے یوڑی ویسیب دارا لے جوڑی کر رہا جاؤ تکیا ناسا گو تکی جی ہوئی ہوا لاغت چا ٹوٹی ٹوٹی تو تو پر درزی رہا بات گئے تو چا خودے بی بی خوبا سا ما دوم را خیصا سو جوڑی دارا لے توٹن ہے تا وو خاړو نو کبار یو وخت دا استاد بچی نه سپېړه ورکړي ته ما په دې پوي کا سر چې هر څومره قیمتي دي
او دا په بکس کې پراته وي نو دا زنا او دا اور ته نږدې شوی نی او دې اور خوړلې نی او دې د زردور گزار خوړلې نی دې سرو زرو هیڅ کلم دا سر د زنانه د سینې د پاسه وخت نشي کېروله اس کلم دا زر چې دے دا د زنانه خاص نشي جوړې دے دا به الله جوړي کی چې دا سر زر چې دے دا به اور غمی دا به د زرګر وحل غمی دا غي نه بعد به کاله جوړيږي دا به د زنانه د سر خاص جوړيږي دا به د زنانه د غوګونو خاص جوړيږي دا به د زنانه د پوزي خاص جوړيږي دا به د زنانه د غاړې خاص جوړيږي خو الا چه ترسو دا اور برداشت کی او دا وحل برداشت کی اس پن علی پرتیسوں کی تحبوس نہ گئی خوچے کلا اس پن اور توڑان نشی او دا اور تھاوی ہوئی او دا لوہار گزار ہوئی دا شچیتی نجوڑ شی پالمارے کی اولگی و قیمت پہ باندے اولگی دارنگی دا بچے دا چی دسکل بٹھائی تناس نی او دا گرمی نی تیرہ کری او بده باندې استاد په وحال تکول نکړي او د دې اصلاح نه کړي نو دا هغه کاله دي چې بکس کې پروت ته خود انسان د خاص سبب نه ګرځي دا به د اسبړ کې پروت وي خو اسبړ دې نشي خاصه کوله هغه چا وی وکړه پلانګیز به دې څنګه به مالو په پاخز به راکړې د دې چا په خو کې دي نو به تعالی مسړې دې چا په خو کې وي او نه چا په بدو کې یو ټټوي بس پیدا شروع دیو خوی و بس سر امرا جوڑے گی جی پا مخرقا انسان اغلی چی دے دا معاشرے خدمتو کی ترسو پوری چی وحل تکول ستگا سپورا دا دا انسان نوی او دا بچے برداشت کی دا دا انسان نشی جوڑے دے دا یا سکت ہے سڑے چی راولی بخبر خوبا پنے جو تو خبر کو خیر دے بے بچوں لگا کرے اور بے بتا جہان محبت اور جنک بیان ہو سبحان اللہ کہ بولے بچی آواز دی پسکل کے مگ ہو رہی دا برتا کہ خیر اس دبا در پا میدان کے خیمہ چہ دا دبا در پا میدان کے سنگ روڑانی شیئی عرابی گلن وغی امام مالک رحمت اللہ تعالی علیہ پد پسیوں مل مرا گیا زاسر یو فیصلی لبوزی امام مالک سے تے پلار لار وی مولا لا سے با حسن پلار روان یو مات پدی لار لار بانی د مدینی منوری د جانان یو حدیث مبارک بیان کا ریخا ریخا رضا لار جی پی سلوم شوا اول کے پاس ہو پی خود رے گا لکا تما تا پلار سوے لیو پی سے مار پی جی مات دا قید یہاں یو حدیث بیان کا بچے دادا حضور خبر دومرا وڑی پیچھے تمام لارو کسو کے تپوس کے پہ وہ عام لارا را دیں اگر لارا کے گرگی پرتا وگر چاہ پہ رسوٹی میں اٹھ کر دو تم آتے ما دادا حضور حدیث بیان کا کرا مخیف ہے کرا مخیف ہے مالک بیلی نظام ادھر اصل دوری عمر کئی دل جی سل دورے ورک ہے ویلو ہے مالک بن دینار رحمت اللہ تعالی امام مالک رحمت اللہ تعالی علیہ بہرحال دے یو دورو والو یا دو والو یا دو والو خوچی کلا دو اہلو خوڑے او دو اہلو نفارغ شلو امام مالک رحمت اللہ تعالی یو دورا یو دورا مسئلہ یہ کہ یو دورا خبر خبر لو واپس را یو دورا دل یو دورا ور کئی چکل دے یو دورا او اہلو ما امام مالک سے بتو فرمائل بچیا راشا لاشا او دس چار اندام کا
پاکی جامی واچوا رائے وستا پا مسجدی نبوی کی پر یاد الجنت کی کینالو ورتے وی بشیا د مدینی منور جانان روزی تے اشارہ اکڑلا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیرکم من تعلم القرآن وعلمه سبحان اللہ حضور خبر خواگیری پس دیر خواگی ہو لگی لی خواگی بولنی خبر دو دوزار خوڑ لگی وہ دیر خواگی رابانے ہو لگی لی امام مالک سے بطور پر محل وی زلمیہ خبر نشی دوزار دو پڑو دے پجڑا شو وی جڑل کاش چندن میں سب گزارا پڑے لے سبحان اللہ چنن مثل گزارا خوڑلے وے نن بے مثل احادیث دسل والے کونے نورے دلے وے نن بے مثل احادیث دسل والے کونے نورے دلے وے دے وجینا رابی اللہ جل جلالو محبوب رب العزال محبوب فرمائی کہ جری دیتا سر بین کئی ارشاد وتا اوپر ما یا فتبعونی وتوای چی پما پس رازی زما پلا رازی زما اتباع کئی زو مد مدینی منوری جانان تاجدار حرم جناب محمد رسول اللہ د بچپن یو دٹی کی دی بچو تکو ما چھ بچو دا سی بچپن تیر کئی لک سنگ چی زما استا حضور تیر کڑے دی دا سی ما شم والے تیر کئی پسوانے کی دسوانانو دا پار سبق دی د مدینی منور د جانان په حلقوانی کې د لکانو د پار سبق دی او په ماشوال کې د وړو ماشومانانو د پار یو لوی سبق دی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې دنیا ته تشریف راوړلو آمین رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی دسرور کونین جناب محمد رسول اللہ توجہ بوانو خجی دما خبر کی عبد و نقدی بیاد بیانو کلچ سرور کونین زماغی گی لر آگے لو د مدینی منور د جانان د ذات مبارک سرا د دوی د پیدای سر یو رڼا د ماغي ګلرالا چې د هاغ رڼا په سبب باندې ماد شام ماڼې ولیدې ما د شام ماڼۍ ولیدی دا خو یو عام خبره تاسو اورېدلی دي زه هم داس بڼ بشیا اے د دې معاشری بشیا ستا محبوب چې دنیا تر آگے پیدائش سره ځان سره د نبوت او د علم رڼا راوړلې را بچیتم پا دی خپل ماشوم والی باندی دی ماشرے لد علم رڑا روڑا چستا درات لو سرد علم رڑا خورشی سرور کونین جناب محمد مبارک فرمائی ملم یرحم صغیرنا
ولم يوقر كبيرنا. آقا مولا فرمائی چی آغا مشر زما امتی ندے آغا پلار زما امتی ندے آغا مشر زما امتی ندے چی دے پخپل کشر باندے رحم نکی. نو دا رحم دا اندازے رحم ستوئی پتہ دا رحمو کچھ دا تربیت خیستا ہوکا دن زناور مجھوڑا وچی سباٹا کے چھرے رحم پہ بادے ہوکا دنور نے سوری تکے نوا دنور نے سوری تکے نوا درم چتہ دا ٹاکی کے جونو نے را بچکا آرائے والا پا کرسائی بانے کے نوا آرائے والا بخاری تے کے نوا ارائے والا سیسی علوم ہوتے کی نوا دو بشی کے لز بشی کے یا ساتے نما پخپل اس پک زامن دی ما پخپلو بچو بانے انگلیش تعلیم کرے لے ولی دروغو ایم ولی خپل ایمان غرکم ذکر چی دادا وقت ضرورت تے خو قرآن نا ناشنا نشے اسی شنا آواز رانا گئے قرآن نہ ناشنا نشے قرآن دم رلوی قدر من کی تار دے میں تاریخ قدر وہ پہ او معاشرہ کی پخوا دا ہندوان پہ دے ملکی سو جی لو پہ یو کور کی ہندو سے دو پہ بلکی مسلمان سے دو نو دا ہندو غریب شو دا مسلمان غریب شو مسلمان غریب شو ناغه دا غربت دا وجه ناغه خپل کور خرصاو چه کور خرصاو دی اندو تیوی اولانه حق ساره اولانه حق ساره که بیا قصده چه خفا خرکنده بی پر بچه خرص کرو هندو دا آگیا قصده تا تیار شو چه تیار شو بای اوشواش تامولی کلش کور بکل خالی که ہندو تیوی ترا تا ٹیمرا کا میاش بس کور خالی کے لسو دی بس خالی کے بس مثال بطور مسلمان ہوتی سے بتاتا لسو دی بس کور خالی کو پدی تاریخ باندے ہا غور جی راغ مسلمان و تکور خالی کا کڑے واغست لار مسلمان بیوالو گرزول زانت کور کلو کلو راوی پال مارو کی زال سودا گانے سمئی لو کی سمئی چیول مارے کو لو کپا گے کی دال کلام پرو تو پاگے کی قرآن مجید پرو تو ہندو دی خپلی بی بی تے زنانا مسلمان کا ڈوڑ لے دا خود خودے کلام تے پات شیرے شپدا دا کلام پدیز خور کی پروت دے پدیل مارے کی پروت دے دا گنا پات شیرے قرآن مجید را واخستلوم زنان چی بسر کی خودلو کپڑوں کی خوبندوں خاون و تال مارئی پا گئی خاون تین قرآن مجید دوبارہ کی دی زنان و توی خاوندہ دا کلام کی پسر کی خود زما پڑھ کے انقلاب را گئے اس عمر سکون دے پر اس سر دا پاس میں پھولتے تبا خطول وجود تا سکول ملا ہو شد سبرا یا خوالے دے سبرا خائص دے بدی کلام کی خواد دا بزمان نال دا بزمان پر سلوی نمیش بینا وولی دا دا خاول و دوی دا کلام مالا لاکا
چی پسر پہ خوکے خود داغ پڑھ کے انقلاب راگے سہر شلو بی بی توے بی بی دا خواب دا قرآن مجید زان سرکی دا زم دا آگے مسلمان تالاش کم چی چر تلاڑ لو تلاش کی ہوا تو متوجہ نخون خبر خوش ہو شوا سڑے ہوا تے جی دا سی پتے کلی بانے ہوا تو ہوا تو چھوے کتا دا کلی تو خلق راو تے لے وارا زارا زوانان یو میدان دا میدان مکمل ڈکتے دیم لاڑ پکی کے نا سے نگر اندھانا کولا موشی چھتا مسلمان در تیلی جو دی جراشا قرآن مجیدی ہو سا چھے دی اخکم کے وقتے مگر ڈالی لوارا گیا ہم اتتیزامی ہوا لاڑا پتے کینا کینا سڑے کینا پدرش بابانی دا ملک بادشاہ مر شوے دے پدرش بابانی تندرو شریف ہوا ہے پدرش بابا دا ملک بادشاہ مر شوے دے احسان دانش سے شاہوی خان سے توجہ مغوانا دا دیخیا خان صدیقی سے دا محمد یوسف سے مناوی نشتار دیر مشکور ہے اللہ دے دے ادارے لطلقی ورکی اور انشاءاللہ چدا بچی بخلے نہ خرابی زمانہ ایمان دے کہ واحد ماں دا سکول سے ایک پٹولا 55 سال 56 سال زندگی کی کہ دے دن دے بچوں کا دبار ربیع الاول پدی موقع بانے دے حضور مبارک دا آمد جنڈے لاس کے ور کھڑی دی قانون دا چلا مارگا دا چا پسر کی یا بدا مل بادشاہی چلا مارگا دا چا پسر کی نہیں اب قانون دا ہو مارگا خوش ہے کہ جی گردے دو گردے دو گردے دو چکر وہ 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 آرانے دے دو پسر کے ناس تو سبحان اللہ وائے سبحان اللہ بے مارگا خوش ہے کہ جی مارگا کر دے دو کر دے دو کر دے دو آگے جی دے دو بسر سڑے اچھت کرو پتہ پہ کے نا ہو تاج و تا پسر کرو چاور دے لگا سمرا بخت دور ہے دا باشاہ تاج دا تا پسر شو بے ما تب تاج والی نہ پسری گی بے گا میں دا اللہ کلام دا سر دا پاسری والی ہو ما تب تاج والی نہ پسری گی ما بے گا دا اللہ کلام دا سر دا پاسری خیو ما یو ٹیم کی دا اللہ دا کلام قدر کھڑے دے
داغے پر سبب رتنن بادشاہی میں لو شے دا لخر وسرا اگے خدتی خدے وے تو خو بشار علی وے دا قران دی وش بھی خدمت بادشاہ کما کلمہ ول چلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سروار کونے د مدینی منور د جانا نشقان ورئی د بدر غزالا سروار کونے را روان دے د بدر غزالا را روان دے کفار ور سر دی فدی دوران کی دا ابو جہل تخلے نسپک استر سپوری ہوئے تھے استر سپوری حضور مبارک پر سے ہوئے تھے ناگہانا دا آواز مدینہ کے خور شو پہ وارو وارو مشمانان دا تو کالو دا نہو کالو دا لسو کالو دو رونہ دی دا یوم آز نام دا غلق مشمانو تم پتہ دا سبحان اللہ وائے حرکات تکڑا دی تھا انشاءاللہ جب امید اسے تکڑا دی کا خیر دیو محاض نامو جب المحروض دوارو خپلو کے سلو کا تور راخلا چی تور راواغستا حرال دبتر میدان پاگاڑا ولار دی تاسی دیر چا پی رگول عبدالرحمن ابن کانلاغ عبدالرحمن ابن عوب تاوی اس کاگا جی وی جی بیدی کہ ابو جہل کب یہ ہوگی سبحان اللہ ہوئے دیکھیں ابو جہل کب یہ ہوگی وہ بچو وسادہ دانو وارو وارے اب انورا قد ظالم دے لگانا خوکیر چاپیر لحکر را رہا ہوئے بھی قافلہ کی را بھی اوالا جی را بھی دا مخابق سے لے دا ابو جہل لے ابو جاتے ادھرے گا ابو جاتے ادھرے گا تازم پیار بس اس طرح اس کو لے رہی تھی وجے بچے ذریعے کیا وہ مکھنا ہوا شے باشمان کی مکھنا نہ ہوا کی جوتا مکھنا ہوا کہو سبحان اللہ مشمان مکن مشمون مکن ناخوا کیو تا مکن ناخوا کیو بس ابو جہل لگو سوار آگا ابو جہل پیدا آگے طرف نہ گزار کو دیو ما شملا سی پتر او حلو لاسی تی قلم کرلو لاسی خوشلو دا دی طرفنا چھ دم آزو دم اوز طرفنا گزار شلو درس سرے دا ابو جہل نصر قلم کرلو دا اثر کی نظر دا بیزہ دی سبا وجہ دا بیزہ تیوہ وجہ دا سبا زلمے چی در زلمی در لاس در مجھ چی در بیزتی نہیں ہاں اور چی غد سرے در ماشون در لاس در کوتر کوتر شی تو پدی معاذ و معوذی ہوا لو اور در دی مرے مرے پوری تیزا سر پرے کو در سر ورے کو نین دربار ترالل سبحان اللہ تو پدین اسلام کے در ماشومانان و زان لیو تاریخ دے دا نوجوانانو زان لیو تاریخ دے سرواری کون ہیں دا مدینی منوری جانان جناب محمد رسول اللہ طولو صلی اللہ علیہ وسلم کل سرے نیم اکتا کو مہمان گیار بجی دی بس کم پندہ میں پندرہ منٹ بچے لا تے کھوکتا سو کے ناسی بیا بیا خوش کیے اللہ اللہ وایا
بندا اللہ اللہ مایا اللہ اللہ مایا بندا اللہ ذکر درب ہر دم کوا دزڑو تمنا میری زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری علم کی شمع سے ہو مجھ کو محبت یا رب سبحان اللہ گل گل جانا لرے گل ویزا شمع دینی غیقا کی خوب نبی سلطان لرے ڈیرا بختا ورائی ڈیرا بختا ورائی سبحان اللہ وہی خوا کی محبوب سارا چی دخ کو یارا لرے گل گل کینو کی دو مشمان دخل خبر شانتی خوان کئی سبحان اللہ گل گل جانا لرے گل ویزار شمع دینے غیگا کی خوب نبی سلطان لرے زار دیدا گردون شمع ہمدا تور غرون شم ستاد دیدانون شم ستاد دیدانون شم زار دیدا گردون شم ہمدا تور غرون شم ستاد دیدانون شم ستاد دیدانون شم بس تمہارا پیٹرول فضول ہو شرا بندی کو اسی فضول کار کے من مسلمان دے بجلی راگ اور گھنٹا پتی بس وہ رکھیے زار دیدا گردون شم ہم دا تور غرون
عبدالباقی کی درائم یار حضرت عثمان لرے ماشمانان گورے ماسر بشوک سر بوائے گل گل جان وینور گندی زالی گی پاکی شن گمبد رو خال رے مسجدی قبال ری سبحان اللہ وائے مسجدی قبال ری ہر مینار دے بال رے او ہو دخل شہدال رے او ہو دخل شہدال رے مسجدی قبال ری ہر مینار دے بال رے او ہو دخل شہدال رے او ہو دخل شہدال رے حمزہ صاحب مزار سارا ڈر سمرا شاہید لرے گل ویس عرشم دین غیگا کی خوب نبی سلطان لرے ربتا نازانی نائے ہر چاہتا شیرین آئی ہر چاہتا شیرین آئے اوے بچو ہر چاہتا شیرین آئے وہی بھی اور آسوازی کی پاتا ڈر جاتا شکال رے گل یار دا محبت ترانے وائے گل گل ویس آشان تا سلام کم دیر پا احترام کم ہر سبا ما خام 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 کم وی جنات الباقی کی نازا ولی دیر گلال رے پاتا واللہ ستی سا عشقی پزڑا زخمی سا عشقی پزڑا زخمی آئے سمرا بختا ورائی دا مانوری چشمہ لرے Oh.
دی خوشحال شي او دا هغه مګرو په انتظار راکړ شي صحیح انتظار دی ستاد او خوري باندې نو باندې ورنکما محمد و آله زیو ذل بیا دا حیرا ہائی سکول دا سال بالخصوص دا حیرا خان صدیقی سے اور دا جناب محمد یوسف سے اور دا جناب قاری محمد ظہور حسین سے اور دا شاہ ولی خان سے اور دا فیض محمد سے اور دا احسان دانش سے دا طول ڈیر ڈیر مشکورم تا سخبت میں اخبر روان دوان ساتھائی دا علاقان و حوصل افضائیو کی اور دیر اخبر تقاریر بکی گی زما بد نصیبی دا کاش زم در سره ناست وی خو زما خپلې مجبورۍ دي ستاسو بچو تکړه شئ تعلیم د زور ورکئ چې کله زلمی شئ او په کار ودرے گئی او لوی سړی د نه جوړ شي نو دومره یاران به مو پیدا شي چې پشمار به سړی شئ خدا وخت سره د یارانو دوستانو نه دی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه قوت مجید زمونږ علی ټو نارت